سورة محمد مدنی سورت دے د سورة حدید نپس نازل شوے دے او دی سورت سورة القتال ہم ویلے کی گی ذکر بدے کہ دا قتال بیان دے پا ترتیب دا نزول کی دے نمبر پینزش پیتم دے چا دی سورت تا چے پا نمبر کے لگوانی سفرق باز دینو کرا غلی جدا سورت مخ کی رست نازل شوے دے خود چونکہ دی سورتونو دا چکم نمبری دی دا دسی یقینی او حقیقی ندی بلکہ دا سورت دا اکثر حصے دا نزول پا وجہ باندے نمبری ورکنے شوے دی سورت القتال دیتا پا دے وجہ ہوئی چی پا دے کہ سور محمد کے پڑنبی زلبانے د جنگ حکم او د جنگ احکامات پر اور کړی شوی دی او په مدینه کې د سورې انفال نه دا صورت مخکې نازل شوی دی. د دې صورت ربط د مخکینو حوامیم سبعو سره چې دا غوی ربط خو یو بل سره برابر وو هغه دا دی چې په حوامیم سبعو کې د توحید مسله بیان شوه په دلایلو سره. نو په سورې محمد کې دا دی چې د دې توحید د پاره به د مشرکانو سره جنگ هم کول غواړي او دیو به قتلول هم غواړي دې ته به هم تیارېږي. په آخر د احقاب کې مذمت وشو د فاسقانو او مدح وشو د مؤمنانو. نو په اول د سورې محمد کې دقه مضمون بیانېږي. د سورې محمد مختصر غونې پس منظر یا مقدمه داسې ده چې سړی پرې موضوع باندې پوهوي چې کله هجرت وشو دا د هجرت نه پس نازلېدونکې صورت دی فوری. د هجرت نه پس د مؤمنانو سره دوه لارې وي. په دې دوه لارو کې یو لار اختیارول. یوه لاره دا وه چې یا خو دې خپل دین پرېږدي. نو چې دین یې پرېښودو نو بس مزې کوئ خبره ختمه شوه. او که دین نه پرېږدئ نو بیا به جنګ کوئ او په جنګ به خپله غلبه ثابتوئ. د دې نه بغیر بل حل نشته. یعنې دا باقاعده یو خبره واضح هوا چې په دې دوو لارو کې یو لار اختیارول دي. یا به د خپلې تورې په زور باندې خپله غلبه ثابتوي او یا به دین پرېږدئ. دلته الله تبارک وتعالی په دې صورت کې مؤمنانو ته د جنگ اجازه ورکړې ده چې دین به نه پرېږدئ جنګ وکړي او خپله غلبه د خپل تورې په زور ثابته کړي. دوه ډلې وي دلته. یو ډله هغه ده چې کافران دي بله هغه ډله ده چې مؤمنان دي. د دې دوه ډلو ذکر دلته په سورې محمد کې شوی دی. دلته الله فرمایي د کفارو ټول اعمال ختم چې کوم دیو چالونه چلولي دي د اسلام په خلاف هغه هم د هغې ټول برکت او زور ختم. او چې کوم دیو نیک اعمال کړي دي په ظاهره دغه نیک اعمال هم ختم. د دې هم څه اجر نشته دی. او د جنگ په باره کې دلته هدایات دي په دې صورت کې. او دا امید ورکړل شوی دی چې که تاسو جنگ وکړو او محنت هم وکړو نو محنت هم ضایع نه ځي. ستاسو محنت به نه ضایع کیږي. د مکې نه هجرت کوونکي مهاجرین په ډېر عجیبه حالت کې وو. هجرت یې څنګه کړی دی؟ یو جوړه جامې اغوستې دي هغه هم داسې څه بېکاره ونه څنګه چې دي. د غربت حالت دی. خپیا بله خپې زړونه زخمي او بدنونه هم زخمي. خپې زخمي شوي دي بدنونه په دې لاره زخمي شوي دي. دا چې نن 450 یا 500 کیلومیټر مزل کیږي په گاډي کې دا په دې شړو دشتو په دې لارو په دې غرونو کې شوی دی. یو یو صحابي جدا جدا بل سره ملګری خطراتو سره مخامخ کېدل دا ټول هر څه دي او هجرت شوی دی. دی صحابه ته دې مؤمنانو ته دلته د جنگ اجازت الله ورکړی بلکې د جنگ حکم کړی جنگ وکړي. د مکې سختې خو ډېرې سخت ډېرې زیاتې وې. تکلیفونه د اور بټۍ وسم د اور بټۍ واقع ده. حضرت خباب دپاره خو د اور بټۍ په رښتیا بټۍ وه. د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه زخمونه د عربو د ګرمو شګو د پاسه د غټو غټو ګټو د لاندې او په مرۍ کې پړی وتا چولی او راکاږي ګټې بې پرتې دي. دا لوبې چې کومې شوې وې د مؤمنانو سره دا سختې او تکلیفونه. لیکن د دې سختو تکلیفونو په نتیجه کې څه چل شوی وو؟ دا داسې مضبوط خلک جوړ شوی وو
دا په ظاهر باندې وجود زخمی و لیکن د دې خطرناکی د زخمی زمری په شان ته و چې زمری کله روغی دومره خطرناک نه وي زمری چې کله زخمی شي ډیر زیات خطرناک شي بیا ځکه زمری چې زخمی کی کنه پتاغه ته ولګي چې زما مرګ دی نو زمری په دغه وخت کې د خپل مرګ او د ژوند جنگ کوي ا دغه پر دای او زمایش چې یا به مړ کېږم یا به ژوندی پاتې کېږم نو ژوندی چې پاتې کېږم دې ټیم کې چې هغه کوم لوی طاقت استعمالوي همدغه شان صحابه چې کوم د مکې نه هجرت یې کړی او راغلي وو دا زخمی زمری وو زخمی زمری چې کوم د روغ زمری نه زیات خطرناک وي دا ټول سختې او تکلیفونه به د لار باندې پیاده مزل کړی وو او خپې بل خپې نو موږ به دې ته سپارې شوې خپې ویلي سپاره خپه تاسو هلکان خو بیا بالکل نه پیژني پیژني سپاره شوې خپه او ځکه په کوهستان کې پاتې شوی دی که نه دا چې په غر کې به موږ کله ګرځېدو خپې به لخپې نو خپه به زخمی شوه کمرې سره ولګېده بل څه چلو شو زخمی شوه د دې خبرې پروا به نه وه چې خپه زخمی شوه هیڅ خبر نه ده یې نه بهیږي که څه کېږي وبدرېږي او دا په دې سفر سفر کې او په دې غرونو کې دا خپه به بیرته جوړه شوه دا ټوله خپه به نرمه وه او دا ځای به دومره سخت او کلک و چې دا به دې چل راواچو نو هغه به زخمی کو سپاره شوې خپه چې زخ زخمی شوه زخم یې خراب شو او چې خراب شو په دې خرابۍ کې په خپله ښه شو دا داسې زخمونه لګېدلي وو زخمینه واپس په خپله باندې ښه شوي وو داسې خلک چې غر لم راواچوي که نه نو غر به ټوټې ټوټې کړي خدای د خپل ځای نه خوځولی نه شي ده ته ته د زخمونو د تکلیفونو په وجه باندې یارولی نه شي نو دا زخمی زمري وو زخمی زمري دې زخمی زمرو ته الله حکم وکړو چې جنګ وکړي او خپله غلبه ثابته کړي خپل طاقت د خپل تورې په زور ثابت کړي وسو او که دا نه وي نو بیا ستاسو ځای نشته دی مؤمن خو په دې کې خوشحالی صحابه په دې کې خوشحاله وو په دې ارمان وو چې موږ ته به کله د جنګ اجازت کېږي چې دوی سره موږ وګورو مشکلاتو کې خوشحاله ځکه چې په مشکلاتو کې ده ته خپل منزل ښکاري خپل منزل و ته ښکاري په څه کې هم په دې مشکلاتو کې کم چا ته چې څوک لاره وښی که نه چې ته د دې ځای نه دیر ته روان شي د پېښور نه دې ځای نه موټروی ته وخیږي ټول پلازه به راشي بیا چې ته ځې رشکۍ انټرچینج به راشي بیا به هلته کوشې نو د رشکۍ ښار دی بیا پسې د مردان ښار راځي بیا پسې ګجرګړی راځي او بیا تخباهی راځي او بیا شیرګړ راځي او ساکوټ راځي او درګۍ راځي او د ملکڼ غټ غر به راشي په هغې به بره وخیږي او دا دوه ګنټې کې بتل ته ورسی او سړی روان شو دوه ګنټې مزل نه درې ګنټې او څلور ګنټې مزل یې وکړو او لاوته رشکۍ هم نه ده راغلي نو پته ولګېده که نه چې تا لار غلطه کړې ده ته کوم بل طرف ته روان شوې په جی ټي روډ به لاهور ته روان شوې چېرته نو مؤمن ته چې کله مشکلات ناراضي د الله د دین په لار کې نو دې خپۍ ځکه چې کېدای شي لاره غلطه کړې ده دا زخمونه تکلیفونه سفرونه د شپې او د ورځې د ځنګل تنهایی یخې شپې دا ټول خو د دې لارې علامات دي او د دې نښې دي هم په دې باندې خو مؤمن خپله لار پېژني دوی ته حکم وشو جنګ وکړي جنګ وکړي لیکن دلته خو دا د عامو خلکو کار نه و دا د هغې خلکو کار نه دی چې کوم د دنیا په ژوند پسې مړه شو او د دنیا د ژوند په راحتونو سهولتونو پسې رواني د غازی توره چې کله د تیکې نه رابهري نو د ده غلبه یي دا توره چې کله دن نه شي نو دی بغلوبي بیا دا توره چې کله بهري او تیری نو ټول کفر درنه یریږي دا توره چې کله زنګالوت شي نو بیا به تا پورې خندا شروع کی تا پورې خاندي به کله در پورې تا له ګوتې دروړي او چیړي دی ولې چیړي
ستا زور ته معلوم شوه ده کې نشته کنه خبره ختم شوه دا چې ستا توره تیره ده نو بیا دې چرته دا جرأت نشي کولای د غازی توره خپل مستقبل په خپل جوړی او د خپل وطن سپرلې د خپل آبادی دا ولا بل څوک نه جوړی دا د مذاکراتو په میز دې نه جوړی دا د خپل توري په زور باندې جوړی دی لیکن دا منزل چې تا ته ملاویږي نو ډیر لویه سخت غواړي تکلیفونه غواړي دا نرم و نازک ژوند د دې یعنی د دې تاب نشي راوړی د نعمتونو او د نازونو ژوند د تنعماتو ژوند او د دنیا د خوشحالو ژوند او د ریخمو بسترې او پر سهولته کورونه دا په دې لار کې ډېر غټ رکاوټ دی حافظ عبدالرحمن وایي ملګرو دا مزل نیازبین زړه دردېدلی غواړي دی خپل مین د سره تیر په زړه داغلی غواړي تاج الملوک کلی په کلی ګرځېدلی غواړي دا چې دا مرحلې راځي که نه نو دا مرحلې ستا نه دا مطالبه کوي د مال او د جان قرباني در نه غواړي دنیادار په دې لار باندې او د دنیا عاشق په دې لار باندې قدم د سره خودی نشي دلته خو کله سر او مال دواړه دی نیلام غواړي نو دې ته تیار یې سر او مال دواړه قربانولی شي او چې دا دواړه قربان شي نو د غازی آواز راځي د مجاهد آواز راځي فزت و رب الکعبه د کعبې په رب مې دې قسمی اوس کامیاب شوم حرام ابن ملحان چې کله کافرانو مشرکانو شهید کو نو د شار طرف یې په نیزه ووهو دې مخې طرف ته دا پواره بالکل د وینو پوارې ټوپ ووهو نو دې وینې ته خپل لاس ور دننه کړو او چې لاس یې په ککړ کړو په خپل مخې راخ کو دا وینه او غرزیدو غرزیدو کې چغه کړه وي فستو و رب الکعبه د کعبې په رب مې دې قسم اوس کامیاب شوم د ژوند خوند څوک اخلي د دنیا د ژوند هم یو خوند دی که نه دا خوند هغه څوک اخلي چې کوم د مرګ نه یاریږي کوم څوک چې مرګ پیژني او د مرګ سره لوبې کولی شي د دنیا د ژوند خوند هغه اخلي د دنیا د ژوند مزې هغه خلک اخلي چې د مرګ سره اړو سره څه خبره نه وي وراده مرګ ته همیشه تیاری او مرګ پیژني او د الله په لار کې ځان وجل پیژني نو د ژوند خوند هغه اخلي او د ژوندي پاتې کېدو حق همغه چاته وي چې کوم د مرګ نه یریږي چې کوم څوک د مرګ نه یریږي نو هغه روزانه هره ګنټه پس مړ کیږي او چې څوک د مرګ نه یریږي هغه یو ځل مرګ راځي بس او د هغې نه هغه داسې مرګ دې ته یریږي نه مؤمن په جنگ کې خوشحاله وي د ځنګل په تنهایو کې یخې شپې تکلیفونه لوږې تندې هغه شاعر وایي که نه ان ہی پتھروں پہ آ سکو تو آؤ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے یہ قدم قدم بلائے یہ سواد کوئی جانا وہ یہی سے لوٹ جائے جنہیں زندگی ہو پیاری دل تدا جون خون نہیں مجاہد فی سبیل اللہ چپ میدان جنگ کے خوشحال استاخ والا ناراضی کورتا ناراضی ڈیر غٹ غٹ کورن والا خلق وہ میدان جنگ کی شہادت رسی دلی دی دل تدا ٹول ہر سب پریخی دی دا ناز و نعم چې څومره دي دی باندې څه پروا نه ساتلې عبدالله ابن مبارک رحمه الله ځکه خپل استاد فضیل ابن عیاض ته لیکلي وو که نه سورہ آل عمران کې که تاسو ته یاد دي د پوره قصیده مونږ ویلې وه یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انک فی العبادۃ تلعب اے د حرمینو عبادت کوونکیه که دلته دې ولیدم مجاهدین دې ولیده د الله په لار کې د جنگ په میدان کې نو یقین به دې راشي چې ته خو دغلته لوبې کې دغلته لوبې کې او هغه ټول پوره تفصیلي ورته ویلې دی د دې وجه نه مجاهد چې په میدان جنگ کې کوم خوشحالي د کافرانو سره د جنگ په میدان کې دغلته کوم اطمینان او سکون دی هغه ته هغه ته په دې نورو نعمتونو کې نه میلاویږي ځکه د په جنت کې چې کله ټول اجرونه میلاو شي نعمتونه ټول میلاو شي د الله د طرف نه چې څه ورکول کیږي د الله دیدار هم میلاو شي د هغې نه پس مؤمنان وایي چې هېڅ هم نه دي په کار به دقه یو دیدار هم په کار دی نو بیا به الله تپوس وکړي څه حاجت شته د چا چې پوره کړی شي
نو ټول جنتیان وې الله زمونږ په نور ساجتی چې سو ټول بل او شوی دی یو کس په ګوتو چته کی زما حاجت دی زما حاجت دی وای ساجت دی جنتیان بل ته حیران چې دی په جنت کې نور څه غواړي دلته دا به شهیدی دی به یو مطالبه پیش کی چې اے الله زما یو حاجت دی وای ساجت دی هغه حاجت دا دی چې ما بیا دنیا ته ولېږه چې زه بیا ستا په لار کې جنگ وکم او بیا شهید شم جنتیان به هم ټول حیران دي او خلق هم هسې حیران شي دی چې شهید کېدل دې دپاره شهید کېدل چې جنت ته لاړ شم دا چې جنگ یې کوو د دې دپاره یې کوو چې جنت میلاو شي الله رضا شي الله راضي دی جنت میلاو شوی دی بیا څه کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ولې لما یرا من الکرامه لما یرا من الکرامه دا ځکه هغه عزت او هغه پروتوکول او هغه احترام چې کوم دته د شهادت په وخت کې میلاو شوی و هغه عزت او احترام یې په جنت کې مونه لیده هغه خوند او هغه عزت دلته میلاو نه شو دی په هغه خوند پسې واپس تلل غواړي دلته الله تبارک وتعالی حکم وکړو د سر او د مال دواړو قرباني ورکوي مال هم خرج کوي خپل ځان هم ولګوي او تاسو جنگ وکي او د جنگ په ذریعه باندې خپله غلبه ثابته کوي ستاسو فیصله به پارلیمنټونه نه کوي اقوام متحده به ستاسو فیصلې نه کوي سلامتی کونسل به ستاسو فیصلې نه کوي ستاسو فیصلې به ستاسو توره کوي او هر هغه فیصله چې ستاسو توره ونه کوي او به تاسو ته پیدا نه در کوي فیصله به هغه پیدا منه وي چې ستاسو خپله توره په میدان جنگ کې ستاسو غلبه ثابته کړي جنگ وکي او خپله غلبه ثابته کړي او که داسې نه وي نو نن سبا خو چې د دنیا د ټولو نه څومره غټ دهشتګرد دی که نه هغه ته د امن نوبل انعام دی ورکي دا د امن والا دی د امن راولي چې ټول خلک یې مړه کړل نو صحیح دا د امن دعویدار شو د امن دعویدار شو وی دو چنچڼې په جګړه وې دو چنچڼې نو چنچڼې دا مرغۍ چې په جګړه شي نو دوی بیا په ځان نه پوهېږي نو پیشو ته موقع میلاو شو چېرته نه را روانو نو زر یې پرې حمله وکړه نو دواړې وخوړې نو دوی په خپل منځ کې په جنګ وي بخو کې یو بل کې ورکړې وي هغه په شورو وکړه نو چې دواړې وخوړې که نه نو بریتې داسې سپاره سپا کړه په خپلو خپو باندې وي ښه ده چې زه رالم که نه یو بل بیا وجلی اوسه نو د نن زمانې دهشتګرد امریکا چې د ټولې دنیا د څومره قتل عام وشو د دې ذمه دار امریکا ده د دې ټول قتل عام را څومره وینې توی شوې نو ټول په دې باندې د ده خوله سره ده په وینو باندې لاسونه په وینو سره دي او وایي ښه ده چې زه یمه د امن نوبل انعام په کار دی کله چې زه یمه که نه خلکو به اوس یو بل وجلی وو خلکو به یو بل وجلی وو د دې وجه نه مؤمنانو ته حکم کو جنگ وکړي او خپله غلبه ثابته کوي که سلامتی کونسل ته خبره حواله کړه او د مذاکراتو میزونو ته حواله کړه نو چرته به غالب نشي چرته به غالب نشي دې زخمی زمرو ته حکم وشو جنگ وکړي سوره محمد دی او حکم کوي مجاهدینو ته مؤمنانو ته میدان جنگ ته وځئ زخمی زمری دي نو وروځئ اوس د خپل دشمن مقابله وکړي او جنگ هم دسی خلق کولی شي که نه علامه اقبال رحم الله دې ښه صفت کړی دی که نه فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی دام دغا خلق صحرا والا مرد کوہستانی چی دی ناز و نعم و دی تنعمات و دی خوشحال و دی سر اوڑا عادت نہ دے ناغی دی فطرت دی مقاصد و صحیح نگہبانی و صحیح نگرانی کولیشی و صحیح حفاظت کولیشی انقلاب اغه خلق نشی راوسته چې کوم د جون سره مینه انقلاب اغه خلق راولي چې کوم مړکی د غواړي مړکی دیشي نو چې مړکی دیشي له انقلاب راوسته شي که وینو ته ولو ته نه تیار انقلاب ناراضي تبدیلی ناراضي بیا ژوندۍ خلق خو د شهیدانو د وینو سره خیانت وکي مړی انقلاب راولي شهیدان انقلاب راولي زموږ مخې ته د افغانستان انقلاب شهیدانو راوسته دی د یو اس سار په نوم باندې د یو عظیم لوی ملک ختمول دا د شهیدانو وینې وې او دا د ټول ملکونو ازادېدل او د ریاستونو دا د
چې کوم شمالي علاقې دي دا ټول هر څه دا چا دا شهیدانو نو شهیدان انقلاب راولي ژوندي خو د انقلاب سره خیانت وکړي بیا ژوندي داسې خیانت وکړي چې د شهیدانو وینې هغه ټولې ضایع کړي خلک وي ضایع شوي لیکن شهیدان خپل کار کوي نن هم د شهیدانو د وینو برکت دی چې په افغانستان کې روس نه امریکې هم شکست خوړلی دی دا چې ژوندي خیانت ونه کړي نو شهیدانو خپل کار کړی دی هر څه یې رخصت کړي دله هېڅ چیرې ته پرېښی نه دی دلته الله تبارک وتعالی حکم کوي تاسو به جنگ کوئ سورۀ محمد دی الذین کفروا هغه خلک چې کافران دي وسودو او منه کړي دي خلک عن سبیل الله دا لارې د الله د لارې د الله نه اضل اعمالهم الله د دې عملونه ختم کړي دي یعنی هغه سازشونه چې د پیغمبر د شکست لپاره دوی برابر کړي وو تیار کړي وو هغه ټول الله ختم کړي دي چې الله د خپل پیغمبر مدد وکړو او د دې نیک عملونه چې په ظاهره نیکو هغه هم ختم کړي دي والذین آمنوا وعملوا الصالحات هغه خلک چې ایمان یې راوړی او نیک عملونه یې کړي دي وآمنوا او ایمان یې راوړی بما په هغه څه باندې نزل علی محمد چې نازل کړی شوي دي په محمد صلی الله علیه وسلم باندې یعنی قرآن وهو الحق من ربهم ودغ حق دي دي رب دي طرفنا كفر عنهم سيئاتهم لري كري دي دي ديونا دي ديو اغا گناهونا واصلح بالهم او دي حالتي درست كره دي ذلك دا ازلال دا اعمال و تكفير دا سيئات بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل زكاة چه اغا کسان چه کفر کرده ده اتبعوا الباطل دیو ده باطل تابداری که ده شیطان تابداری کرده ده و ان الذین آمنوا اغا خلق چه ایمان راوڑه ده اتبعوا الحق اغوی ده حق تابداری کرده ده ان قرآن من ربهم ده دیو ده رب ده طرفنا كذلك يضرب الله للناس امثالهم دق رنگی الله بیانی خلقو تا ده اغوی مثالونا ده یعنی مثالونا د حسناتو د مؤمنانو او د ازلال د اعمالو د کافرانو فاذا لقيتم الذين كفروا نو کله چې تاسو ملاو شئ د کسانو سره چې کافران دي یعنی انکار یې کړی د توحید نه د جنگ په حالت کې مخامخ شئ په ضرب الرقاب دا هغه آیت دی چې کوم په سورې انفال کې موږ ویلیو چې د دین مخکې چونکې حکم نازل شوی و چې فدیه جایز ده او قیدیان جوړول هم جایز دي لیکن کله جایز دي مخکنو امتون د پاره جون کې جایز د سره نه وو نو قیدیان جوړول او فدیا غستلو د دې په بکی قیدیان پرې خودل کله جایز دي اله جایز دي چې څه حتا اذا اسخنتموهم دلته فرمای په ضرب الرقاب وړمبې کارم څه دی سټونه وهل د دیو د دیو قوت ختمول حتا اذا اسخنتموهم تر څو پورې تر اسخان پورې تر د دیو د میده میده کولو پورې د دیو د ټول طاقت ته ختمولو پورې او دا ودا وسره وای اصل دهشتګرد دا دی ځکه دا ختم کی دهشتګردی به ټوله ختم شي چې تاسو اسخان دی دا اسخان اصل کې ویل کیږي ګرمولو ته تاسو چېرته عربو ته لاړ شئ که نه او گیزر لګېدلی تو جس شی دی هاذا سخانون سخان ست سخان وی کن گرمون کې د وګو دا اسخان فی الارض دلته سخ جنگ کول سخ جنگ کول حتا اذا اسخنتموهم چې کله تاسو دیو میده میده کوي په جنگ کې خو مې خونریزی وکي وینې توی کوي فشد الوساق نو بچی کچی چې کوم پاتې شي کنه فشد الوساق نو بیا خکلا کی وتړی فاما من نم بعدو نو د دینه پس بیا یا خو د سر سره احسان کول دی چې دې سي پرې دی او و اما فداء او یا سره یا فدیه ده نو فدیه ده اتل دار چې فدیه واخلی او دې پرې دی حتا تزع الحرب اوزارها تر ای خودلو د جنگ د خپل اسلحه پوری چې جنگ خپل اسلحه کی دی مطلب څه تر سوچ جنگ نه ختم شوه جنگ چې ختم شي ذالک دغه د استاسو د کولو کار دغه د استاسو د کولو کار ولو یشاء الله کثرت الله خو لن تصر منهم د دې نه بدل غسته او دوی به هلاک کړیو
پخپلا لیکن اللہ دس نے کہ ولکن لیبلو بعضکم ببعض لیکن اللہ آزمائش کے امتحان کی دے بعض استاسو پر بعض بانے والذین قتلوا فی سبیل اللہ او اگر خلق چی قتل کرے شد اللہ پلار کے فلیو ذل اعمالہم نو دیو اعمالونا بچرتم اللہ زائے نکی سیہدیہم ویصلح بالہم سیہدیہم زرد چی دیو تبا اللہ ہدایتو کی یعنی طریقہ دا حق بوتو خی ویصلح بالہم او دیو حالت بدرست کی اللہ ویدخلهم الجنة عرفها لهم او داخل بکی دیو جنت عرفها لهم چی داغی سر دیو مخی اشنا کری دی عرفها لهم چی دی جنت سر دیو مخی نمو تعرف کری دی دا دی چی جنگ کی لگیا دے کنا نو دے آغا تعرف سر دے اللہ متعرف کرے دے یا ایوہ الذین آمنو اے مومنانو دا پرویز مشرب بوی چی کل صدر ہو کنا لوی نشکی ہو اس پا دیسی بیماری کی اخت دے چی ویل ام نشی چی پلانی بیماری دے رہتا نو دل تباغوی ویدا مذہبی جنونیان چی گرزی اولکانو تا ہوئی چی تاس وراشی جنت دے ویدا چی جنت و تخی دا دی جنت دیوی و تنشی خود لے دا اللہ گوی مخی نو سرشنا کری دی کم خلق چی دا اللہ دا دین دا غلبی دا پار جنگی گی نو دا غی دا جنت سرشنا دی زکا جنگی گی یا ایوہ الذین آمنو اے مومنانو ان تنصر اللہ ینصرکم کتاسو دا اللہ دا دین مدد وکو دا اللہ مدد یعنی دا اللہ دا دین و دا اللہ دا رسول مدد امکو ینصرکم نستاسو مدد بوکی ویثبت اقدامکم او استاسو قدمون با مضبوط کی دا جنگ پوخ کی والذین کفر وغ خلق چی کافران دی فتعصل لهم نو لرے والد دیو دا پارا دا رحمتنا لعنت دیو دا پارا ہلاکت دے دیو دا پارا و اضل اعمالہم او اللہ زائے کڑی دے دیو عملونا انہی چکہ میں پا اطاعت دا شیطان کی کڑی دی ذالک بے انہم کریہو ما انزل اللہ دا تعص و ازلال پسو جا دیو بد گرل آغا سچا اللہ نازل کڑی دی فا احبت اعمالہم نو اللہ ختم کر دے دیو عملونا افلم یسیرو فی الارض بے کافران تیو یرون دا آیا دیو گرزی دے پزمکہ کی یعنی گرزی دل را گرزی دل دلتا افلم یسیرو یسیرو ماضی دے کہ مزارے دا مزارے دا معنی بے سنگے کو دیو گرزی دلی ندی ماضی شو کنا لم راغلے دے نو مزارے بن چکلا لم راشی معنی رس دا ماضی جوڑے نو آئے دیو گرزی دلی ندی یا گرزی دلی نو دیو سکے پس بکا کیف ینظرو چی دیو قتل ہے کیف کانا عاقبت اللذین من قبلہم چی سنگو انجام داغی کسانو چی دیون مخی کافران تیر شوی دی دمر اللہ علیہم دم حلاک رل اللہ غیلرا وللکافرین امثالوها او دا دی موجود کافران دا پارم دغا مثالو نشتے چی تاسو دا پارم دغا حالت پتاسو راشی کی ایمان امران اوڑو دقا نتائج امثالوها دم دغا سی نتائج ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا دا په دی وجه چې بشک الله مولا دا غی کسان دی چې ایمان راوړی و ان الکافرین لا مولا لهم او چې کوم کافران دی دا غوی مولا نشته مددگاری نشته ان الله یدخل الذین یقینا الله داخله هغه کسان چې ایمان راوړی او نیکملو نیکړي دی جنات جنتونو تا تجری چی بیگی با من تحت الانہار لان دی داغینا نہرونا والذین کفرو یتمتعون او آغا کسان چی کافران دی یتمتعونا دیو مزی اخلی مزی کئی ویا کلونا و خوراک کئی کما تاکلو الانعام لکا سنگا چی ساروی خوراک کئی والنار مسول لهم او غور مسول لهم تکانا دیو دا وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ او ډیر د کلو نه چې هغې ډیر سختو په طاقت کې ستا د دې کلي نه التي اخرجتکا چې کوم ته ویستلی نو هغه اهلکناهم هغه موږ هلاک کړي دي دې ځای کې د حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله د مکې نه هجرت شروع کو نو د مکې نه بهر په یو ځای کې ودرېده او مکې ته مخ کو او فرمایل ما اطیبک من بلد و احبک الی سمرا خیستہ کلے او سمرا خیستہ و تنے زما او سمرا رات خوگی ولو لا ان قومی اخرجونی من کی ما سکن تو غیر کی او کستا دی زما دی قوم زیستلے نوے نستانا بغیر بل زیب ما جون چرتم نو تیر کڑے خود دیو میو باسی ذکر آوانی نا اللہ دا آیتنا آیت نازل کو دیسی قومونا دیر غٹ غٹ طاقت ور راغلی دی
ستار دی قوم نه ډیر طاقت ورو ناغه مون هلاک کړی دی دیوبم هلاکیږي فلا ناصر لهم ناغه د پاره څوک مددگار نه او فمن کان علی بینه من ربه آیا هغه څوک چې په بینه باندې په دلیل باندې دی په یقین باندې د خپل دین یعنی دا محمد صلی الله علیه وسلم مؤمنان من ربه د خپل رب د طرف نه کمن په شان د هغه چا دی زین له سوء عمله چې ښایسته کړی شوي د ته بد عملونه د ده واتبعوا اهواءهم یعنی دیو ته د بوتانو عبادت ښایسته کړی شوی دی او د دیو د خواهشاتو تابعداري کړې ده مثل الجنت التي وعد المتقون مثال د هغې جنت یعنی صفت د هغې جنت چې د متقیانو سره یې وعده شوې ده فیها انهار من ماء غیر آس په هغې کې نهرونه دي من ماء غیر آس د اوبو نه غیر آس چې بدبودارې به نه وي یعنی دا آسنا یأسن اسنا و اسونا کله چې خوش بوی بدل شي د اوبو نو بوی بدبودارې شوي دي څه شی په کې پرېوتی دی اذا تغیرت رائحته نو دا اوبه به سي من ماء غیر آس د اوبو نه یعنی د اوبو واده ورسره شوې ده نهرونه چې د اوبو نهرونه به وي چې هغه به بدبودار شوي نه وي و انهار من لبن او نهرونه به وي د پیو لم يتغیر طعمه چې ذائقه به نه بدل شوي ذائقه به نه بدل شوي و انهار من خمر او نهرونه به وي د پیو د شرابو لذت للشاربین چې لذت به ورکوونکی څکونکو ته یعنی د دنیا شراب لذت نه ورکوي دیو به لذت ورکوي و انهار من عسل مصفا او نهرونه به وي من عسل د شهد و مصفن چې خالص شهد به وي دا د زمونږ چې کوم خلک شهد خرڅوي که نه عسل مصفا نو عسل مصفا سي چې خالص د چینو نه جوړ دي او خالص د ګوړې نه جوړ دي یا پکې نور هم څه چې کړي نو د مچو سره خو مچی چې څه جوړی هم هغه جوړې شهد کې ملاوټ نه کیږي لیکن مچو له دوکه ورکی دا خلک چې هوښیار شي ډېر کنه دوی بیا هغې له دوکه ورکوي نو دا اصل مصفا به کوم وي خالص شهد چا چې نن سبا خالص شهد مخکې چاته لیدلی نه دي کنه او سکلی نه دي نو هغوی ته خالص شهد دسي بد به نه بیکاره ونه شي ښکاري ځکه په دې نوې ذائقه باندې عادت دي لیکن چا چې خالص شهد خوړلی وي نو هغې ته دا خوند نه ورکوي چې هغه ذائقه راشي نو فوراً ورته رایاد شي نو دا به خالص شهدی ولهم فیها او د دیو دپاره په دې کې من کل ثمرات هر قسم میوې دي و مغفرتونه او بخنه ده من ربهم د دیو د رب د طرف نه کمن هو خالد فی النار آیا دا د هغه چا په شان دی چا په اور کې همیشه همیشه اوسیږي به و سقو ماء حمیما او د دیو به ته به ورکړی شي د څکلو دپاره اوبه انتهایي ګرمې فقطع امعاءهم نو د دیو کلبې به کټ کړي هغه ومنهم من يستمع اليك کلمی بکړ کی مطلب د دند دا اوبو اسکی دا ګرمی اوبو نو دند چې کلمی دی په خېټه کې دند سدی دا ټول وخت او غرزيږي ختم بشي ومنهم من يستمع اليك او باز د دیونه هغه دی چې تا ته غوږ دی حتی اذا خرجوا تر دی چې دی وزي من عندك استاد اخوانا قالوا نو ويدوا للذين اغي كسارن تبوت العلم چې علم تور کړ شو دین صحابه ته ماذا قال انفا دا اوس يسوي منافقات راغلی ناس دی او غوږی خوده دی نو او سا اوری نه څه شی وي غوړ پلانوي غوړ منګې دی څه شی پورې نښلی نه نو سا اثر خو شوی په صحابه و که نه نو دوی چې بهر وځي نو څه وایي ماذا قال انفا دا اوس یې څه ووي دا څه خبره یې وکړه دا ځکه ده په خپله څه نه یې اورېدلي اولئک الذین دا دغه کسان دي طبع الله علی قلوبهم چې الله مهر لګولی دی د دوی په زړونو باندې واتبعوا اهواءهم او دوی د خپلو خواهشاتو تابعداري کړې ده په کفر او په نفاق کې والذین اهتدوا او هغه کسان یعنی مؤمنان چې هغوی په هدایت دي زادهم هدا نو هغوی هدایت زیات شوی دی چې پیغمبر څه ووي هغه یې واورېده او هدایت زیات شو دا چې کم څوک سترګې غړولې خو دو نو هغه ته سندي معلوم شوي واتبعوا اهواءهم واتاهم تقواهم او ورکړه الله دې ته تقوا د دې تقوا د دې وته ورکړه یعنی د حق د اتباع توفیق وته ورکو چې د تقوا ذریعہ ده او یا د هغې عمل توفیق وته ورکو کم عمل چې هغه تقوا ورته ویلی کېږي د ګناهونو نه بچ کېدل فهل ينظرون الا الساعه نو انتظار نه کېدي مګر د قیامت ان تأتيهم بغتة چې را به شي دي ته اچانک فقط جاء اشراطها نو د هغې علامات خو راغلي دي که نه علامات د قیامت خو موجود شوي دي فأنا لهم
اذا جاءتهم ذكراهم لفظ ترجمه یاد کی دیتی زگی خ عبارت لگوی فانا لهم اذا جاءتهم ذكراهم گور د کم ز نبی د دیو د پارا اذا جاءتهم کله دیو ته قیامت راشی ذكراهم نصیحت د دیو نو دا سی وایو سو فمن اين لهم التذكر اذا جاءتهم ذكراهم اذا جاءتهم دا ذكراهم معنی چرا مخ کی نصیحت غستل بد کم ز نی کله قیامت راشی نصیحت خداغه نه مخ کی غستل دی کنه نو چې قیامت راغې نو بیا د سیادت چرته د سیادت څه شی د سمانه پاتې شوه فعلم نو ته پوه شه انه لا اله الا الله واستغفر لذنبک د خپل ګنا دپاره معافي غواړه یو خدای چې دا امت ته تعلیم دی بل دا چې دې نه مراد هغه لغزشونه چې کوم زمونږ او د بندګانو په خبره نه ده د الله په جناب کې دا چې په بدر کې مثلا قیدیان جوړ کړه دا یې ولې جوړ کړه د تبوک په وخت کې اجازت ورکو منافقات لدا دی ولی اجازت ورکو داسې قسم څه خبرې وللمؤمنین والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومسواكم او الله پیجنی معلوم دی الله تستاسو متقلب ستاسو د سرگرمو زی و مسواكم ستاسو ټکانه په دنیا کې د تستاسو سرگرمی خې معلوم دی او په آخرت کې تستاسو ټکانه معلومه ده ويقول الذين امنوا وای باغ کسان چې ایمان راوړی دی وای هغه کسان چې ایمان راوړی دی لولا نزلت سورة دی وې کنه چې جنگ حکم دی وشي نو چې کم کمزوري ایمان ولو نو اغي بیا خبره بلشن لولا نزلت سورة وچ ولې نرا نازلږي یو سورة چې متر جهاد حکم وشي فاذا انزلت سورة نو چې کله نازل شو سورة محکمة محکم وذکر فيها القتال او پای کې د جنگ ذکر وشو نه جنگ پرس شو رايت الذين انت بغوري هغه کسان ته په قلوبهم مرض چې پر ژوند کې بيماري ده د منافقت یا کمزوري ده ينظرون اليك تا تغوري نظر المغشي عليه من الموت د سيره تغوري لکه د مرګ بيوشي چې بچا باندې راغلي فاولا لهم نو هلاکت دې دیو د پاره یعنی دیو ته هلاکت نزدې کو دې خبرې طاعت و قول معروف د دیو په جبه باندې دې طاعت خبرې دی و قول معروف نو خې خبرې دی یعنی خې خبرې فاذا عزم الامر نو کله چې فیصله د جنگ وشو فلو صدق الله نو کدیو رښتینی وې د الله سره یعنی د الله سره دیو خبره رښتیا وې لکان خیر لهم رښتیا کړي وې خبره یعنی جنگ کړه وې وعده پوره کړي وې لکان خیر لهم نو دا به د دیو لپاره ډیر غوره و دلته کې فاذا عزم الامر چې کله فیصله وشو نه اذا جد الامر فیصله واضح شو فیصله ښکار شو د جنگ فیصله وشو نو دغه ټیم کې کدیو د الله سره وعده کړي وعده رښتیا کړي وې یعنی جنگ ل تیار شوی وې نو جنگ تیار شو دا بسوا دا بر دیو د پاره ډیره خوا دیو پاره بولی خوا یعنی په جنگ کې شرکت کړو نو لوی درجه و ته ملاو شو وی فاذا عزم الامر نو کله چې قطعی حکم د جهاد راغې نه الله فیصله راولې غلا او بیا حکم وشو چې وس جنگ کول دی وس جنگ کول دی فلو صدق الله نو کدیو د الله سره هغه کړي واده رښتیا کړي وي د ایمان او د اطاعت او د جنگ په د پرس کېدو نه پس د جنگ کولو لکان خیر لهم نو دا به دیو دپاره ډیره غوره وه فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم د دې د مخکې چونکې د دې خبرې بیان وشو چې د دې منافقینو په جبه باندې د اطاعت خبرې دي او ښې ښې خبرې لیکن که چېرته دا واقع د دوی د زړه نه وای او دوی د الله سره چې کومه وعده د ایمان کړی ده نو په دې باندې دوی کاربند او پابند وای نو چې کله د جنگ صحیح فیصله شوې وه نو دوی به بیا په دې خپل اراده کی کامیاب وے او دیو با جنگ روان شوی وے چکل سے فیصلہ وشوا نو دیو خپل وعده رشتیا نکڑا بلکہ وعده خلافی وکڑا و خیانتی وکو فرمائی فہل عسیتم نو ایستاسو ندام توقوشت دے ان تولیتم کتاسو اعراض وکو تاسو واپس شوی ان تفسدو
فی الارض چې تاسو به بیا فساد کوئ په ځمکه کې یعنې ستاسو نه دام توقع شته چې بیا به تاسو فساد کوئ. د دې ارشاد باری تعالی د الله تبارک وتعالی د دې قول فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم د دې یو مطلب خدا دی چې که په دې وخت کې د اسلام د مدافعت جنگ چې کله ضرورت دی چې د اسلام دفاع دی وشي اسلام په دفاع کې دی جنگ وشي او د دغې انقلاب دپاره چې کوم اسلام غواړي د دې دپاره دی د سر و مال بازی ولګولی شي جان و مال قربانی دی ورکړی شي په دې مقبن دی تاسو د دې کار نه او دلته کې د جنگ کولو نه مخ اړوئ پهلو ته هی کوئ چې کوم د کومې کوشش دا پیغمبر کوي او مؤمنان کوي د دې نتیجه به د دې نه سوا بله څه وي چې تاسو به بیرته جاهلیت طرف ته لاړ شئ تاسو بیر طرف ته هماغه طرف ته لاړ شئ چې په کوم کې تاسو په دې فسادونو کې د یو بل سرونه کټ کول او د یو بل په خلاف باندې تاسو لګیا وئ نو بیا به هغه طرف ته تاسو ځئ نو بله خبره خو به نه یم هغه زوړ جاهلیت ته به تاسو واپس کیږئ هغه جاهلیت چې خپل بچی به مچت کړل او په ځمکه کې به هم دن نخخ کړل او هغه زوړ جاهلیت چې په هغې کې تاسو د جامو اغوستو نه هم بې خبره وئ تاسو به بربنډ طوافونه کول او ټوله ځمکه هم د فساد نه ډکه کړې وه یعنې په دې موقع باندې که تاسو د اسلام د حمایت د اسلام په حمایت کې د جنگ کولو نه مخ اړوئ د دې مطلب دا دی چې تاسو بیرته زوړ فساد ته تلل غواړئ او دویم مطلب دلته دا دی چې ستاسو د سیرت او د کردار حالت چې دا دی دا چې کوم موجوده دی چې په کوم دین باندې د ایمان راوړو تاسو اقرار کړی دی د هغې دین د پاره د یوې پیسې قربانۍ ته تیار نه یې او یوه ورځ زیات نه یوه ګنټه وخت ورکولو ته هم تیار نه یې یعنې د کوم دین باندې چې تاسو ایمان راوړی دی او تاسو د هغې اقرار کړی دی نو د هغې دپاره ستاسو په اړونو کې دننه هیڅ اخلاص نشته هیڅ وفاداري نشته تاسو دلته هم د مفاداتو سپایان یا مفادات غواړئ په اسلام کې دننه د اسلام د اوچتوالي دپاره د وفادارۍ جذبه نه لرئ دا درنه ختمه شوې ده او د هغې په خاطر قربانۍ ته هم تیار نه یې نو د دې اخلاقي حالت سره چې ستاسو دومره کمزورې حالت دی تاسو ته الله فتح درکړي غلبه درکړي او تاسو ته حکومت درکړي نو د فساد نه بغیر او د رشتو د کټ کولو نه بغیر به ستاسو بل څه کاری بیا یعنې د تربیت نه بغیر دا چې کوم زموږ حالت دی که نه دلته الله تبارک وتعالی چې کوم خبره کوي دا زمنن سبا زموږ حالت دی چې په کوم دین باندې ایمان راوړی دی او د کوم دین د غلبې او د کامیابۍ خبره زه کومه لیکن د هغې دپاره یو پوټی اخلاص نشته او د دغې دین د اوچتوالي دپاره چې کومه قرباني په کار د هغې قربانۍ ته بالکل نه یم تیار بلکې زه الټا د خپل شته کارونو چې ما کوم کړي دي زه د هغې بدل په دنیا کې غواړم نو د دې په نتیجه کې که د دې باوجود ستاسو د دې اخلاقي حالت سره تاسو ته اقتدار په ځمکه کې میلاو شي نو به اقتدار کې خو هم دغه کوو چې د دې نه مخکې کول که نو ستاسو نه دا توقع کېدای شي چې تاسو د اقتدار درکړی شي نو تاسو به بیا فسادونه شروع کوئ فسادونه او رشتې به کټ کړئ وتقطعوا ارحامکم او رشتې به تاسو خپلې ټولې کټ کړئ اولئک الذین دغه کسان دي لعنهم الله چې په دې باندې الله لعنت کړی دی فاصمهم واعمى ابصارهم نو دیوې کاڼه کړي دي او د دیو سترګې ړندې کړي دي د دیوې کاڼه کړي دي وړاندې کړي دي دلته کې اشاره ده تیر شوي صفتونو والو ته چې کوم فساد یې کوو رشتې کټ کولې نو دغه فساد او رشتې سبب د لعنت دی پوره د غوږ کې دی ها دغه مخکینی صفات چې تیر شو کنه فساد کول رشتې کټ کول دا سبب د لعنت دی او لعنت سبب د اسمام او د عمی د سترګو دی د ړوندوالي او د کوڼوالي دی نو حرف د فا په دې ترتیب سره دلته یعنی په دې ترتیب دلالت کې دلته څه شی یو ترتیب او بل سببیت دواړه پکې راغله نو ترتیب هم دغه دی چې رشتې کټ کول او فساد کول دا لعنت د سبب دی
لعنت سبب د سشي دي د لعنت دي او د لعنت اخره کې دغست دي لعنت سبب د سده دا د دیر سترګي بجبړن دي شي د اسمام او د عمي د سترګو نو ترتیبم دغه د فاده وجنه ترتیب او سببیت ان درارت کی دوړه خبرې پکې دي افلا يتدبرون القران آیا دیو غور نہ کئی پا قرآن کی ام علا قلوب اقفالها ام پا مانا دا بل بانے بل علا قلوب اقفالها بلکہ دیو پا رضو بانے تالی لگی دلی دی نو تالی لگی دلی دی دیو پا رضو بانے تالی لگی دلی دی نو فهم دا قرآن دیو تا نہ حسلی گی دا قرآن فهم نشی حسلی دی دلتا دا تالو ذکر راگے اقفال دا قلوب دا استعارہ دا مطلب سره د قران د دې زړه سره تشبیه ورکړل شو د زړه د خزانو سره نو چې د زړه تشبیه د خزانو سره ورکړل شو نو په دې باندې پاسه اوس د تعالی لګولو خبره زیږي ان الذين يقنن غكسان ارتدوا على ادبارهم چې واپس شوي دي یعنی کوپر ته تلی دي په خپل شاګانو باندې یعنی الٹا کوپر ته واپس تلی دي من بعد ما تبين لهم الهدى د دې نه پس دې ته هدایت قسم واضح شو یعنی اهل کتاب او منافقان الشیطان سول لهم شیطان دې ته خسته کړی دي دا صد قبیح عملونه و املا لهم او دې ته امیدونه ورکړی دي ذلک بانهم قالوا للذین کرهوا ما نزل الله دا په دې وجه چې دې منافقانو یا يهودو دواړه مراد دي دی ویلو مشرکانو ته هغه کسان کریهو ما انزل ما نزل الله چې هغه بد ګڼل هغه څه چې الله را لېږلي دي نو الله چې سره لېږلي دي دی بد ګڼل مشرکان یا دي دی ورته سوي دي منافقینو یا يهودو یا دواړو سنطيعكم في بعض الامر ومن بستاسو اطاعت کو په بعض کار کې بعض کار سو په تعاون بکو په عداوت د محمد صلی الله علیه وسلم کې دا قدر مشترک دی په منس کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخالفت شو دا دی قدر مشترک فکیف والله يعلم اسرارهم او الله پیجنی د دې پټ رازونه د دې نه خبر دی فکیف اذا توفتهم الملائکه نو سرنګ حال به چکل وفات کی دی لره فرشته یضربون وجوههم جو وہی با مخن ددی و ادبارهم و شاگان ددی ذالک بانهم اتبعوا ما اسخط الله دا ضرب پدی وجدی چې دیو تابیداری کړی دا تابیداری کړی دا د اغه سچ ما اسخط الله چې هغه الله غوسه کړی دی یعنی جدی تورات نه په تورات کې صفت رسول الله صلی الله علیه وسلم پټ کړی دی او بیا انکار کړی دی محمد صلی الله علیه وسلم نه وکرهو رضوانه او دیو بد ګړل درزا مندی د الله فاحبط اعمالهم ختم کړی دی الله عمل نه دیو یعنی داغه څه بدل بدیو ته نه ملاویږي ام حسب الذين في قلوبهم مرض ام حسب الذين يغمان کړی دی کسانو اندی منافقانو فی قلوبهم مرض چې په زړه کې بیماری ده الله یخرج الله اضغانهم چې الله براو د باسخ کار باندې کی اضغانهم د دیو خری د دیو غزید حسد ولو نشاء لاريناكهم فلعرفتهم بسيماهم او کچرت موږ غواړو نو به تاسو خایو فلعرفتهم بسيماهم نخام خطب او پیجنې پخپل نو خو باندې ولا تعرفنهم في لحن القول او خام خبت پیجنې په طرز کلام کې لحن القول طرز کلام په خبرو تر کې بده منافقان پیجنې والله يعلم اعمالكم او الله تاسو عمل ډېر ښه پیجنې ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين او خامخ موږ په تاسو باندې ازمایش کوو دا د سره لپاره چې ښکار کوم گا ظاهر کوم مجاهدین منکم ستاسو نه والصابرین صبر کوونکی ونبلو اخبارکم او ستاسو اخبارونو خه جان پړتال موږ وکو ان الذين كفروا وسدوا عن سبيل الله یقین هغه خلک چې کفر کړی دی او خلک یې من کړی دی د الله د لارې نه وشاقوا الرسول او مخالفت کړی دی د پیغمبر مخالفت کړی د پیغمبر بعد من بعد ما تبين لهم الهدى دین پس دې ته هدایت خوازې شو لا يضر الله شيئا هرگز ضرر نشو ورکول الله ته هیڅ شی وسيحبط اعمالهم وزرد چې ختم بکی د دې عملونه نو دې چې عملونه الله ختم کی نو ثواب د غیر پر اخرت کې اس بنئ یا ایها الذين امنوا اي مؤمنان اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم یعنی په شک او په نفاق
باندې خپل اعمال مخربوي پر یو په سمعت بری ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ان دي تو الله بخ نکي فلا تهنون كمزوري بنخي وتدعو الى السلم وتدعو الى السلم ده فلا تهنوا ولا تدعو الى السلم الصلح پیش کشونه بنکوي مؤمنان ته حکم ده د صلح پیش کشونه بنکوي وانتم الاعلون تاسب اعلی تاسب غالبي والله معكم او الله تاسر ده یعنی مدد ده الله تاسر ده او نصرت ولن يتركم اعمالكم وهرگز به کم نکی استاس عملونه ثواب ده عمل استاس انما الحیات الدنيا لعب وله وان تؤمنوا وتتقوا يؤتكم اجوركم درب کتاب ست بدل ده اعمال استاس ولا يسالكم اموالكم استاس ټول مالونه نه غواړي بلکې لګي سو غواړي ان يسالكم وها فيحفكم کدا مالونه الله استاس ټول غواړي فيحفكم نو تاسو تنکی بده بنی یعنی پازابم کی بدی چ خامخاب ټول را کوي تب خلون تاسو بیا بخل کو و دی خرج ازغانکم والله بس تاسو پټ عداوت بهر رئیس تلوي ها انتم ها اولائی آیت دے اے تاسو دغه کسانو تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ تاسو را بل لیکي دي د پاره چی خرچ وکي د الله په لار کې فمنکم من یبخل نو په تاسو کې بعضی هغه دي چې هغه بخل کوي ومن و من یبخل فانما یبخل عن نفسه او څوک چې بخل کوي نو دا بخل کوي د خپل ځان د پاره ان د خپل ځان سره بخل کوي والله الغنی والله غنی دے وانتم الفقراء او تاسو فقیران یی وان تتولوا يستبدل قوما غيركم او كتاس چرت واپس شوي الله بتا بدل بكي الله قوم استاس بزبل كتاس واپس شوي دين پر خودو الله بتا سدري كي بل قوم براولي ثم لا يكون امثالكم بیا بستاسو بیا بدغ خلق چکم نوی راشی دا بستاسو شان بیکار نه بلکی ډیر تابعدار بيد الله د پاره